دبرن په آخري څاڅکي کې ستا په نوم دعا مې وه، هر قطره چې په ځمکه یې پروته یو ارمان مې ساره یوره. د یخ هوا په نرم ساس کې ستا په خندا یاد راوځي، هر مخم په زما زړه کې خاموش درد جنوري. د سپوږمۍ په سپین نور کې ستا تصویر لا هم روشنه ده، قسمت په تورو لیخو کې موجوده شو په چوپه لرونه زما جانا یا قربان. هر رباب په مطار وایي د مینې پورنۍ قصه، هر سارنگی په غاب کې زاری د زرانه هېرېدونکې حصې. جنانه باران به هر کله راوري خو باز څاڅکي د عمر په کتاب کې آخري پاڼه وي، هغه نه څوک هېروي نه زړه. د چینار په وراکو کې ستا په قدم نشان شته، هر خزان چې راشي یادونه بیا راوخه. دل توت شو د ماښام په خاموشۍ کې زه په دعا کې ناسته یم چې تا خوشحاله اوسئ. دا خدای نه غواړم که د باران آخري څاڅکي په مخ مې بیا راوپروزي، زه به په هغه قطره کې ستا په نوم غزل وایم. د باران په آخري قطره کې ستا په نوم دعا راوزنګي، هر ماښام په مجزره کې د مینې ساز غږیږي. مورای تنهایی هر بچه بالا راشي ستا خوشبویي ساره راوړي، خو چې سترګې مې پاتې شي صرف خاموش آنسو پردي. جنان یا قربان د رباب په مدارونو کې ستا قصه لا هم ژوندۍ ده، سارنګي په هر نغمه وایي پاک محبت نه ماري. جنانه باران درېږي قطرې وچېږي خو باز یادونه د عمر په کتاب کې همیشه لونده پاتې شي. هر قطره ستا په نوم دی، هر دعا ستا په باره دی. د سپوږمۍ په سپین نور کې هر شپه ستا تصویر ګورم، هر سهار چې لمر راوخېږي په خاموش زړه کې زرم. دل توت شو د چینار په وراکو کې ستا په
قدم نیشان شته، هر خزن شعر و راشی یادونه بیاروخه. دبارن نخی تسکی تلبس ما پایدوه، کتران شبیه هم پاک محبت پا بدوه. هر دو چشمان نوازه ستا بخیر باوه، هر سچه بدل شه زما مینا بدل نشه. دبارن نخی تسکی تا یادیم، به هر قطره که فریادیم، هر شپستا پاتا مایم، هر سهر پادوایم. ستا بکلال و درد غده خوز ما پزرا که مینا پاته ده. هر روبابستن غاگی هر سرانگیز راه زراوی، دقت رو سات یادو ناراوری، بزرامت تو کره جور نکری. کتر اغلی باهر باشه کنر اغلی ید با قاتشه، برم با ودرگی آورس خواستم اینو بطل زندیوه. دبارن پاخری تسکی که ستاپنم دوامه، هر قطره چه پز مکی پروتا یوار من سرایورا. تنهایی دا یخ هوا و نرم ساز که ستا پخنده ید روزه، هر مخم پز مزرا که خاموش در جنوری. دست بگمای پس به نور که ستا تصویر لهم روشن دا. خدا قسمت با تو رو لخو که مون جدا شو با چوبا لرونا. سما جنم یا قربان هر روباب متار وی، دمینه پرانه قصه